ساجد خزم او د اویس SHO د منداڼي ترانې د هغه خلاف د هغه کوم هغه د هفتې ورځ د 3 د 4 بجو پورې ټیم او اقدام راغی نو څه اطلاع نشته وارنټ اسم نو او راغی زمونږ د بېعزتي وکړه زه د کور نه راویستم او موبایل یې رانه پیله واخیستو د دې زوی نه او پیله ویل وایي زه د حجره کې دلته کښېنم سراج ورسره وایي یو څو خبرې کوم او اقدم یې د ګریوانونو نه زما زامن راونیولو ګاډي ته یې ور وخېجولو د ورکوټي زوی مې پسې شاته منډې وهل زه پسې قرآن په لاس وروتم او بس دقسې روان کړل او بویه تلم تاسو کور ته راغلي او جی کور ته راغلم لیډیز پولیس په سره نه جی لیډیز پولیس هېڅوک مو سره نه بس اقدم را باندې راغله او زموږ د کور بېعزتي پهلې دا سراج رولیدلو جي چې لکه زما دا به ده ووایي ویلې وي دغه دی دا وایي موږ د بار د حجره کې څه معمولي شان وړه جرګه کوو ته راسره کښېنه بس هغه دی راغی ما ته وویل وایي دقسې وایي SHO صاحب راځي وایي ما سره یو څو خبرې کوي ما ورته ویل ښه بس چې دې کې څنګه دوی وروتل خبرې ته یې پرېنښودل بس مخې سره یې د ګریوانونو نه راونیولو زه یې بار ته راویستم بېعزتیان یې راله وکړلې بس موبایل یې رانه پیله واخیسته چې دوی څه ویډیو ونیکړي او بس ګاډي ته یې وخېجولو د ورکوټي زوی یې پسې شاته منډې والې د کلي راټول خلک ګواه دي دوی راله ګواهیان هم کوي اوس راپسې وایي اوس راته رینګونه کوي راته وایي خاوند نه مې چغ وباسي وښي او وایي دغه دی دا 15 لکه روپۍ راوړه ویلې به ستا خاوند دغه کي او دا زوی مې تاڼۍ ته تللی و زه هم وساتلي وم راته ویلې وایي که ته مخکې لاړې ستا څه دغه وکړل نو وایي موږ به ستا خاوند وایي ها پرې کړو زه خو په دې نه پوهېږم او وایي دغه دی دا وایي په هغه پسې به زه د پوډر او د آیسو کیسونه هم واچوم وایي ته به مخکې نه ځې به زه مجبوره وم ما مجبورا دا لاره اختیار کړو زړه مې کلک کړو او مثاله به دا چل زما د زوی څه کېږي کېدای شي بیا ما هم بوځي نو زه دې لارې ته ما عدالت ته لاړم نو دا مشکلات ته چې د وړو نه اوس دا څو ورځې چوټیانې دي نو واړه سکول ته تللی شي زموږ په ذهن کې د بابا چغې دي او شور د سکول ته نه ځي د کور سربراه نشته دقسې مسنارې لوږې تندې تېرې و د ماشوم بچی مې چې دی دا منډې تړلی کله های کورټ ته ځه کله یې DPO له لاړم د دنیا پیسې مې ولګېدې DPO ته کېناستم ورته مې وویل همدقسې زما خاوند چې دی ستاسو SHO غیب کړی دی نو هغه په خپل SHO هېڅ بد نه ویلې هغه ویلې وایي ستا خاوند به څه فراډ مراډ کړی نو ما ورته چې فراډ یې کړی دی ونه 10 پرچې پرې وکړه او عدالت ته یې پېښ کړه تاسو خو زمونږ محافظ یې تاسو به اوس رالګئ زمونږ به د کور والا به تختوئ زمونږ بچي به تختوئ نو موږ به چا له ځو چا نه به موږ دا غوښتنه کوو بیا یې لاړم DSP صاحب له هغه مې راته ویلي وایي سبا ماښامه پورې به ستا د خاوند دغه شوي د څه معلومات به درکړو دی نه وي چې موږ څه نشته او نه په خپل SHO باندې څه بد ویلي نه په خپل ځان بد ویلي بس یو څو مسلې راته وکړلې او بس د هغې نه پسې چې دی راوړي نو هغه ورځ دا ورځ د هېڅ دغه موږ له نه راکوي جواب سم مسلې راته وکړې دا مسلې راته وکړې چې دا پولیس ما پولیس یاد کړي چې لکه موږ سره زیاتې کړی هغه راته ویل چې دا پولیس چې دی دا د عمر رضی الله تعالی عنه د ټیم نه دا پولیس دغه سازه شوې ده محکمه او هغوی داسې کوي که څه خبره یې ما نه پټوي لکه الټی را باندې دباو واچوي یارولم مې چې دا موبایل یې راته ایښی و چې دا موبایل کې به اوس موږ دا به څه خبرې وکړي موږ به ریکارډینګ د دې نه وکړو خو ما ورته ویل هېڅ خبره نشته کوې نو ما ستا SHO به په هغه باندې پرچه کړی وی هغه د ماما زوی خو نه او نه زه د هغې 20 پرچې به پرې کړی اوس څه مطالبه کوې څه غوښتنه کوې دا وایم چې زما خاوند بیمار دی او موږ څه ویسونه پراته دي تاسو به یې چې دوی وښي وایي ما نه وینې روانې دي او وایي ما دا زه دا د وزیر اعلی صاحب نه دا مطالبه کوم چې زما خاوند دې ما له راکړي دا مطالبه کوم او دا ماشومان بچي مې دي ګاونډ او یو خلک راسره منډې تړلی وایي ما سره پیسې خو نشته چې زه په خاوند پسې منډه
د پولیس د مشرانو نه څه غوښتنه کوي آی جی پی نه هغه نه دا غوښتنه نوم یې کوم ولې آی جی پی آی جی پی صاحب نه دا راغلی مو د مندڼې تاڼې ته منډه مو له ووهلې لاړم قرآن شریف په لاس لاړم هغوی هغې ټیم کې روت وو او زه به یې لیدلي مې تصفیې را سره وې لاس کې لاس مې ورته اوچت که خو ونه درېدل او هغوی رووتل زه رالم د هغه نه دا غوښتنه کوم چې ما له د خپل خاوند را خلاص کړي زما خاوند بېګناه دی که بېګناه نه و نو د ده اسچو به پرچې کړی وي هغه باندې خلافي څه نشته هېڅ ثبوت ورسره نشته دی نو ځکه یې غیب کړی ټیک شو